پیډیای سره متعلق دي دکاندار نه او دا دکانداران چې کوم دي چې دا زمونږ د دې الخې د دې بازار خایسم دی غلام ده او دا دا لکه زمونږ استادو دی عمر دی زندگی ده خبره دا سر چې لکه مونږ یو ریکوست کوم جمعې وزم ده بس د دې دا ارس راغول کې او بیا لپاره چې داسې لکه کلم داسې یو شیز کېږي مخکې دلته مونږ ډېر سیګان صاحبانو سره ملاوېدو راتلو به مونږ به خپل دغه به ورسره ساتو تاسو دوکاندار سره لږ راجوک شئ نور هم راجوک شئ چې کوم دی کې دا دوه درې ګروپه دي سر زه دې کې یو ورس کوم لکه وایي یو فقیر د بل فقیر بدی شي دغه لیول د دې تنظیم لیول ته تللی دی سو پولیټیکل انټرفیرنس پکې د مختلفو پارټو جوړ شو هغه ماحول مونږ ته ګندګۍ د چار صدی نو بس دغه ریکوست دی چې نن دا خبره ختمه کړي چې دا کسان را ریلیز شي تاسو زموږ مشران یې مونږ تاسو کشران یو ناظم صاحب دغه ټول